نبی علیہ السلام فرمائے چې الله رب العزت د ځمکې او د اسمان د پیدا کولو زر کاله مخکې سوره طه او سوره یاسین ولوستل دنیا لا پیدا نه ده نبی علیہ السلام وی دنیا لا پیدا نه ده ځمکه او اسمان لا پیدا نه دي اللہ تبارک و تعالی دا سورہ طه و دا سورہ یاسین تلاوت پخپلو کو پخپلا یو کس یو کتاب لکھلے دے یو سیزی ایجاد کردے دے دا غی کار پخپل قیدہ دیر مزکی دیرا اللہ پخپلا کتاب اغه نازل کړه ده قران کریم جوړ کړه ده دای ټاکله ده په خپل تلاوت کوي د خپل کلام په خپل تلاوت کوي نو یو کس یو کتاب خپل کتاب په خپل لولي ناغه ډیر مزه کوي ناغه وخت چې ملائکه واورېدو نو ملائکه وې توبا لأمة ينزل هذا عليها ملائکوی پاغ وقت کے چلا دا سورہ طه دا سورہ یاسین تلاوت شروع کو نو ملائکوی توبا لأمت ینزل هذا علیہا خوشحالی دا داغی امت پارا چی پکم امت بدا قرآن کریم نازلی گی دا چا دا پارا چی دا قرآن کریم برازیم نو ملائکوی توبا لأمت ینزل هذا علیہا دا دی امت پارا خوشحالی دا خوشحالی چی دا قرآن پی نازل شو دا قرآن ورطرا گئے ورپسی بیا ملائکوی وطوبا لأجواف تحمل هذا ملائکوی وطوبا لأجواف تحمل هذا او خوشحالی داداغی سنو دا پارا کمو سنو چی قرآن کریم اچت کو قرآن کریم ازدہ کو قرآن کریم سنو دواچو کمو سنو چی قرآن کریم لزے ورکو اغسینے ڈیرے دا خیر و برکت والدیم چاچے قرآن لزے ورکو بسینکے ندغسینے ڈیرے بہتر دیم ورپسی بیا ملائکوی وطوبا لألسنت تتکلم بهذا اللہ تلاوت دا قرآن کو دا سورہ طه دا سورہ یاسین ملائکوی وطوبا لألسنت تتکلم بهذا خوشحالی دا اغجب الرام چکم جبید اللہ تبارک و تعالی پا کتاب باندی چلی گی دا اللہ دا کتاب تلاوت کی اغی جب لڑیر خوشحالی دا اغی لڑیر مبارکی دا نازی تو آیا چلا دا یو کلام تلاوت پخپلوں کی ملائک دا سی ہوئی چی توبا لأمت ینزل هذا علیہا وطوبا لأجواف تحمل هذا وطوبا لألسنت تتکلم بهذا قرآن لزے ورکول پکار دی پسینہ کے قرآن کریم دزان سررانز دے کول غواریم قرآن کریم پاپل الوستل غواریم قرآن کریم زدکول غواریم قرآن کریم پاپل بچو باندے یادول غواریم قرآن کریم پاپل بچی کینول غواریم قرآن کریم پاپل ملکیام کول غواریم قرآن کریم پاپل علاقو محل کیام کول غواریم قرآن کریم پاپل مسجد و پاپل کور کیام کول غواریم قرآن کریم پزان و پزان کی انقلاب دا قرآن کریم دا وجرہ وستل پکار دی پکار دا چا قرآن کریم دا کو دا قرآن کریم دا وجنا پزان کی انقلاب راولو دا سنا چا قرآن کریم بشاتو ورزو لیکن نبی علیہ السلام کم امت چا دین ور امت تیم دا آخری امت دا ور امت تیم ولیکن آغا خلق چا دیر زیاد ور دیم
ټول امت غوره دی خو هغه خلک چې ډېر زیات غوره دي هغه څوک غوره دي چې د چا د قرآن کریم سره تعلق دی دا ډېر غوره خلک دی چې د چا په سینه کې قرآن کریم پروت دی دا هغه انسان لوی مقام دی لوی د چا په سینه کې چې قرآن پروت دی چا چې قرآن یاد کړی دی چا چې قرآن کریم لزه په سینه کې ورکړی دی دا سړی ډېر بهتر دی ډېر جبې حاسم چلیږي جبې حاسم لګیا دي ویناګانې کوي څوک پې غیبتونه کوي څوک پې بدې ردې وایي څوک پې خیرې کوي څوک پې یو کار کوي څوک پې چغلی کوي څوک منافقت کوي هغه جبې زیاتې مبارکې دي چې د چا په ژبه باندې د الله تبارک وتعالی کتاب جاری دی هغه ژبې ډېرې بهتره دي چې قرآن کریم پې جاری دی قرآن کریم لولي